د خلکو غږ د خبرونې ګرانو مینهوالو په سلامونو مو هر کلی کوم. په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله اوسیږئ. د یوې اونۍ په تیریدو سره یو ځل بیا زه عبدالمنان صافی د خلکو غږ په خپرونه کې ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر یم. درنو لیدونکو او اوریدونکو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، د خلکو غږ په خپرونه کې عموما په ستونزو او مشکلاتو غږیږو. یوې سیمې ته ځو او د سیمې د خلکو نظر راخلو، د هغوی هغه عمده ستونزې راخلو او دغه ستونزې او مشکلات بیا د اړونده دولتي چارواکو تر غوږونو رسوو تر څو د دغه ستونزو لپاره د حل لارې چارې پیدا کړو. نو په دې اونۍ کې هم د ننګرهار ولایت د بهسود ولسوالۍ د بلندغر سیمې ته راغلي وو او ګورو چې په بلندغر سیمه کې د قومونو، ولسونو او خلکو ترمنځ کومې ستونزې، کوم مشکلات شتون لري چې هغه تر اوسه پورې نه دي حل شوي. نو په دې هیله چې د خپرونې تر پای سره ملګرتیا وکړئ او دغه خپرونه د پیل نه تر پای سره واورئ. بعضې وخت کې مونږ په دې رادیوګانو کې د خپل د ځوانانو نه دا اورو چې زمونږ ډېر ښایسته اوبه په پاکستان روان دی. زه بیا په دې خبره باندې خفه یم چې پاکستان نه رځوني کې چې دا اوبه مونږ وران کړلو. دومره یو انجینر زمونږ په دې افغانستان کې نشته چې دا اوبه په مونږ ته د سربندونه جوړ کړی وی. خصوصا مکتب ته لاړې، مکتب هم ولیدو، یعنې په مکتب کې 40 کاله کېږي چې مکتب جوړ شو. په دې 40 کالو کې یعنې په نور دنیا کې 200 کاله، 300 کاله، 300 کاله یو تعمیر جوړیږي، نه ورانیږي. او زمونږ په 40 کالو کې مثلا یو مکتب وران شو. دې باندې هغه پیسې لاړې چې دنیا مونږ ته خیرات راکړو. کاشکې دا زمونږ خپلې پیسې وای په دې افغانستان کې. یعنې نن کرزی صاحب ماول ډېر ځایونو کې مونږ ولیدو چې کچکول په غاړه واچو، هغه کافر مملکتونو ته لاړ، وی ژړل، خپل دا نوی دا تڼۍ ونیوه خلکو ته چې دغه زمونږ زه د دې وطن باچا یم، مونږ ته خیرات ورکو. هغه خیرات واغه زمونږ خلکو داسې په دسې لارو باندې ووهو چې نن په دې خبره باندې مونږ او تاسو ولیدو چې 10 کاله تیر شو په دې افغانستان کې. یعنې په دې 10 کاله کې یو سربند زمونږ جوړ نه شو. یو شاعر یو شعر ویلی دی چې دا زما په دې اړیکې یو ارمان دو چې دا شعر زه په شرق رادیو کې وایم. یو شاعر وای ډېرې خواشینۍ نه مې زړه روشو د کتو نه دی. زم د دې وطن نه دا وطن د اوسېدو نه دی. زم د دې وطن نه پکې عدل عدالت نشته، رشوت پکې چلیږي، نور پرسان د لیاقت نشته. تش نوم به قاضي وي خو پکې څه قضاوت نشته. یو امضا به یادې خو امضا یې به پیسو نه دی. زم د دې وطن نه دا وطن د اوسېدو نه دی. زم د دې وطن نه د ځوانان ببر سوټونه شول، په ګیرو په بریتو کې لا بیلابیل ډولونه شول، د نر او د ښځو په ویښتانو کې رنګونه شول. څوک چې نه شرمېږي د بل خولم د شرمېدو نه دی. زم د دې وطن نه دا وطن د اوسېدو نه دی. خدای عالمانو ته په خپل علم عمل وکړي، دې بېلارې خلک ته هدایت په یو ځل وکړي. ته زمونږ عادي شي ځکه څوک مو د ساتو نه دی. زم د دې وطن نه دا وطن د اوسېدو نه دی. ستاسو نه ډېره مننه چې دغه ځای کې په دې ګرمۍ کې مونږ سره کېناستئ. ولا چې په رښتیا چې د افغان بچي یاستئ چې دې ځای ته راغلی. اول خو زمونږ دغه ستونزه دا ده چې په دومره شته اوبه کې مثلا زمونږ سربند جوړ نه دی او اوبه نه لرو. مثلا که اوبه ولرو هغه ښه تخمونه نه لرو. تخمه مونږ ته په داسې وخت کې ورکوي چې مونږ ځمکه وکړو، بیا هغه تخم مونږ ته پاتې کېږي. بعضې خلک لا خرڅوي. یعنی زمونږ ګوره افغانستان نن یو زراعتي وطن دی او دا وطن به په زراعت باندې جوړیږي. مګر زمونږ زراعت درشي نه، زراعت پس دی، دیقان پس دی، مثلا خاوره زمونږ پس دی. اساسي ستونزه په همدې څه کې دی نو په دې چارواکو کې چې مثلا دوی ریشي د نږدې نه دا زمونږالو ویني، مثلا سربندونه وګوري، مثلا اوبه په دې وطن کې ریشي، دا وطن آباد شي. ګل مثلا په دغه سړک باندې یعنی دا 3 کاله کېږي چې د لغمان په سړک باندې او په دې سړک باندې مونږ 3000 باغونه جوړ کړي، د لیمانو، د نارنج، د شفتالو، د الوچې در چې دی. مګر اوبه چې نه هغلته زما یو 2 جریبه ځمکه مې باغ جوړ کړی دی د لیمانو، د نارنج. یقین د اوشه چې د جوزا د میاشت نه ده تر اوسه اوبه نه دی خوړلی. او همداسې هغه زه بوټي ته چې ګورم هغه ماته جاړو، زه هغې ته جاړو. څه غوښتنه لري چارواکو؟ چارواکو نه دا غوښتنه لرم چې دا زمونږ او ستاسو د ټولو شریک خاوره ده. دنیا مونږ ته پیسې ورکړي چې مثلا د زراعت دپاره د وزارت زراعت نه دا زموږ تقاضا دی چې د بېځایه بېځایه پیسې مثلا دوی مصرفوي. یو سربند ما داسې یو سربند نه لیدی په پاکستان کې، داسې سربندونه جوړ کړي انجینرانو چې ټول پاکستان مثلا د پاکستان نه مونږ ته غله راځي. که په افغانستان کې زمونږ سربندونه جوړي، انشاءالله چې مونږ به ټول دنیا ته غله قرض ورکړو.
دلته دا سربند خو زمونږ د دې ځنه زراعتي اوبه اخلو سیب زمونږ ویاله ده دا زمونږ سربند شته چې ګوري او دا سین تخریب ک مونږ د دې په اعتبار داسې دروازه نه نی چې مونږ ټکولې نه ورته مونږ د فریاد نه کړی چې سین زمونږ ویاله مو وړي او زمونږ سره کمړي مګر دا به احساس و چارواکو یقین په خدای وکړه زمونږ آواز باندې هیڅ اعتنای کړی او هیڅ کوم سره دا زمونږ والی صاحب چې سپینګیرو ته تللي وو زمونږ وکیل د شورا مو هغې سره یې وعده وکړه چې زه تاسو ته 15,000 روپۍ درکوم افغانۍ عاجلاً تاسو یو داسې کار وکړي دې مخنیوی وشي متاسفانه چې بیا یې 2,500,000 ویل چې 2,500,000 ورکوم تر اوسه پورې هغې پیسې نه دي ورکړي او مونږ داسې بد حال کې ژوند لرو زمونږ ډېرې مځکې تقریبا 15,000 جریبه مځکه وسوځېد فصلونه هم تباه شو 15,000 کوره بې غله او بې دانې او بې هله او بې وسیله دي زموږ خو بل څه نشته معاش نه لرو کار نه لرو کسب نه لرو دغه زمونږ زمینداري ده نو مونږ تباهي سره ډېر پریشانۍ سره مخامخ شو که دوی دا د دې په خپل وخت کې دې مخنیوی کړی وی نو اوس به زمونږ دا حال نه و نه به زمونږ مځکې سوځېدلې $2,000,000 درې کاله کېږي چې زمونږ د حکومت له خوا منظور شوی دی او کوم دورانارو چې هغوی پیسې ورکوي د بانک جهاني د لارې نه دا ژمنه یې کړې چې مونږ تاسو دا $2,000,000 درکوو انکشاف دیات سر ته پوره دا معلومات سره د هغوی په ارتباط شته دی مګر دا دی چې زمونږ کار ونه شو صاحب نو تر اوسه پورې تباهي کار نه کېږي نو دا صاحب دا خو واضح خبره ده چې په افغانستان کې نن سبا دا مقامونه چوکیګانې دا چې د داسې اهل خلکو سره نشته چې هغه احساس ولري دلسوزي ولري په دې خاوره او په دې ملت باندې دا ملت خپل وجود ګڼي او دا خاوره خپل کور ګڼي مونږ داسې مشران دا چارواکي مونږ نه شو لیدلی چې ورپسې ګرځو داسې بې احساسه خلک ډېر مایوسي سره مخامخ شو ډېر مایوسي سره مخامخ شو او مونږ په یو عالم باسو څنګه ژوند کوو ډېر بې احساسه خلک دي ډېر خدای پاک زمونږ په مونږ باندې رحم وکړي په دې دنیا کې خو مونږ څوک رحم نه کوي زمونږ فصلونه مو لیدلی چې سوځېدلي وو او دا حال هم ګورئ مګر نه پوهېږو هغه ملنګ جان د خدای وخې زمونږ د کلي وو هغه وویلې وی د کانه بادار دی قان به یم تر کومه په زاریو په جانجان به یم تر کومه دا زمونږ داسې خلک دي چې زمونږ آواز نه اوري چیغې وو رمباړې وو ژاړو ورته خو څوک یې نه اوري زمونږ چارواکي نه خو په ډېر مایوسۍ سره دا تقاضا کوم چې د خدای نه وویرېږئ داسې خلک مقرر کړي چې مونږ او تاسو ته خدای پاک رانمایي کړی دی چې هغه خلک تقوا لري او د امانت وړ وي چې امانت ورته سپاري دا چوکیګانې دا مقامونه خو دا امانت دي دا د ملت امانت دی داسې خلک ته وسپاري چې هغه د ملت په نسبت احساس ولري دې خاورې احساس ولري احساس د مسؤلیت ولري صاحب سپتانه او د شرق رادیو د تلویزیون د کارمندانو نه یو جهان مننه تاسو بیسود ته راغلی یاستی او دا زمونږ درد ګورئ په خپل او دا زمونږ چارواکو ته رسوئ خو هغه چارواکو ته چې هغه په دې ملت باندې په رښتیا دردمنی او دا زمونږ غږ رسوئ د خدای په خاطر او د رسول په خاطر لکه مخکې چې حاجي صاحب د 80 او 90 کالو د دې سربند مسؤلیت مخکې د حاجي صاحب وو چې تا ته یې په دې سپینه ږیره او په دې سند او په دې عمرې اوښکې توی کړې او په دې وخت کې په مونږ باندې څوک نه خفه کیږي دا چارواکي به کله په مونږ خفه کیږي تاسې نه یو جهان مننه کوم چې هلته راځئ دا د خلکو ستونزې د چارواکو تر غوږ رسوي هغه چارواکي خو چې اقلاً دومره دردمن خو یې دې ملت باندې غیرت ولري ننګ ولري همت ولري مردانګي ولري شهامت ولري نو هغه زم مانمه چې بې شکه د دې خاورې بچی ته چې مونږ دې وستای او مونږ دې په سر کینو او مونږ دې ورور د ټول ننګرهار د سر تاج جوړ کړو تاسو زمونږ دا ستونزې ګورئ بخنه غواړم لاړی د بنغور مکتب ته لاړی یو تعمیر دې جوړ شوی دی نن سبا پالکانو لویږي هغه هم تاسو په خپله ولیدو او اوس رالی په سربند کې داسې یو سپینګیری چې هغه د 90 کالو یا د 80 کالو او هغه نه تاسې خبرې واخیستې اوس زه هلک ولید خان د دې سربند دا مسؤلیت زما دی زه خپل مسؤلیت ادا کوم دغې نه مخکې مونږ خپلې چیغې ووالې تاسو د تلویزیونونو د لارې نه د سرک عالم زمونږ ولیدو څه وشو هغه سرک تاسو خلکو ته په میډیا کې ښکاره وشو څوک رال هلته تپوسو کول ته ودرېد چې دا ظلم دا ناروا چا وکړه هیڅوک اوسه پورې رانغلو اوس رالی مکتب عالم ولیدو اوس هم د سربند ال ولیدو خو زه به د بیسودو د پولې ال وګورئ په ګینټو زمونږ
اریزان د کونر د ناراضی د نورستان ناراضی دوه ولایت په پراتی دی د بیسود د پولیسټون زو غره د مکتب ستون زو غره د سربند ستون زو غره په دې ټولو ز تاسو سره اوس بیل بیل په دې کې ز تاسو سره باس کوم عملی د خپل چارواکو د خیم د بیسود د پولیسټون زمونږ غره چې په ګینټو ګینټو زمونږ شاګردان د مکتب نه چلاړ شي درې ساته دوه ساته کې منګل تنه شو رسیدې دا دی وستون ز د سربند ستون ز دا د مکتب ستون ز د ولسوالۍ ستون ز درته ولوي بیسود خار نه یو کمربند پروت دی ټول خار د بیسودو په ایریا کې ماسهره دی شاوخوا یې مونږ ته تر کردی کچه پورې تر پارمیاډې پورې او داسې تر لغمانه پورې مونږ پراته زما ولسوالي که ولسوالي ماته دې په پانتون کې لیلیا راکي که ولسوالي نه یم شاروالي شاروالي معاش اخلي ولسوالي موجوده ده که شاروالي یمه موټر دې راکي چې موټر کې زور ازو هغه نشته غوښتنه دا لرم چې زمونږ دا ولسوالي مونږ بیسود یا شاروالي شي او کنه شاروالي کېږي زر تر زره د زمونږ ولسوالي بیرته ښار ته راولي هغه ولسوالي مونږ هلته نه تللی شو نه موټر ځي نه بل ځي محکمه دلته وه ښار کې محکمه یې موسې بلته ویوړه هغه محکمه کې زمونږ معروم اسناد دي هلته زمونږ قوالی دي هلته زمونږ اسنادونه دي هلته زما کونډې رنډې زما یتیم یتیم بیچاره چې هغه ورور خپل د پلار یو خوشیخه جوړوي چې یو سو روپۍ معاش ورکوي په مایبینو کې په شهیدانو کې هغه چې هغې چې پورې ځي دا یتیم از برای خدا یو نیم زر روپۍ افغانۍ دی له کومه کې چې دلته موټر ونیسي او هلته لاړ شي زموږ ستونزې دغه چارواکو سره دی لکه والی صاحب انکشاف دیهات زموږ د زراعت مدیر دا دوی سره دغه اجمنې موږ سره وشو دغه ویالۍ سر تر سره دا چې قومي لحاظ باندې زموږ دارو جنجال هم پیدا شو خو بیا سر د هغه نه حکومت هم څه همکاري موږ سره وکړو ولس هم همکاري شو خو دغه ویالۍ تیر کړو هغه سره دې سره پورې دوه کیلومتر نه زیات دی او کم نه دی او نو دغه کې پنځه لکه یا شپږ لکه افغانۍ ولګېدې موږ سره ژمنې وکړو خو بیا موږ د خلکو او ولسونو ترمنځ هغوی ته مو وویل چې یاره والی صاحب موږ سره همکاري کوي د خلکو مشکل او د ملکانو ترمنځ ولس موږ ته وایي چې تاسو اخیستی دی خپل جیبونو کې مې اچولی دي اوس دغه چې نه راکول خو دا به مخامخ به یې موږ ته ویلی وی چې نه در کوو زمونږ خو موږ به دغه اتیمانو اسیران نه به چرګان او هګۍ به یې خرڅ کړو نو بیا به تینا به اخیستی به وو خو اوس چې هغه نه یې ویستلو او دې نه یې ویستلو نو دغسې چارواکو نه موږ به څه تقاضا به ولرو څه امید به ولرو دا وطن آخر آبادۍ غواړي یا که نه غواړي آیا د ټوله دنیا پیسې ډالر ایرال بس دی همدا چوکۍ هم بسې دي همدا ایش نیش هم چې دا څونه چې تاسو کوئ هغه درته پاتې دي خو دا زمونږ ګیډې خو ماړه وساتئ که نه زمونږ غله ونه شي موږ څه شی وخورو مجبوري چې انتحاري به هم کوي مجبور دی چې آر غلا به هم کېږي جواري به هم کوي لارې به هم نیسي دا خلک چې وږي شو همدا کار کوي نور څه به کوي چارواک نه دا غوښتنه ده چې ژمنې وکړي چې ژمنې خلکو سره وکړي دا خپل وعدو باندې کلکې ودرېږي یا خلکو ته سم صحیح ځواب ورکوي چې موږ دغه کار زمونږ د لاسه نه دی زمونږ د وسه نه دی موږ قناعت به وکړو خپل منځ کې به سره به کینو خپل مسلات به وکړو چې موږ د ولسي ونډې نه وباسي او دوی موږ سره وعده ترسره نه کړي څونه میډیا چې په افغانستان کې د یوازې په مشرقي کې نه هغه موږ سره رخ شوی خبرې کړې هم مخامخ تصویر یې د هغې اخیستی ده یوازینۍ د بیسود ولسوالي چې حتی هغه څه کوي چې اوس د کونړ نورستان او زمونږ د پرتی ولسوالۍ چې د ننګرهار مربوط دي د هغې چې هغه زمونږ ولسونه پیرفت سره وکړي دا سرک چار چا جوړ کړی اوس هغې ته د کونړي سین اوبه اړم ده چې هغه درګټ د ورځې کې پړونه کمرونه غورځوي هغې دپاره موږ وزارت ته تللي فایده می ته موږ تللي مربوطه مرجع چې کوم ځای د هغې ته موږ خبر کړی ولایت د ننګرهار ته لاړو ولی صاحب بایاتانو له درې ځلې چسپان چې تاسو لاړ شئ او هغه وګورئ موږ اوس وایو چې موږ د اوبو نه هغه زموږ د اوبو ځمکې وچي خیر تاسو دا سرک جوړ که دغه سرک ویسي نو تقریبا د بیسودو پنځه زره تر دېرش زره کورونو پورې بیا به
بیزای بشی بی کور بمشی او زمکی بیم خراب بشی او اتیا کال یا اویا کال مخکی چې کله چې په دې لار راتلو نو بیا به په هغه لاره باندې لاړ شو. خو د هغې سره دوه سړکونه د مینځ ځي، یو د کونړ نورستان دی، یو د کامې او زموږ چې په قبایلي سیمې ته خلک ځي دا به د مینځه ځي. او همچنان ورسره د قبایلي چې هغه یو تاریخي مکتب ده هغه به هم د مینځه ځي که دغه سیند دوی مخنیوی ونه کړي او دغلته پروژه رانه شي او یا دا جوړ نه کړي. زموږ خو ویاله وچ ده، زموږ څوک پوښتنه نه کوي. دغسې هم تاسو ویلی شم چې کیلومتر په حساب باندې د نغار ولایت نه تقریبا چې دغه ویالې نه آبیاري کیږي نو درې کیلومتره د نغار ولایت سره موږ فاصله لرو. خو ولې متاسفانه چې یو شی چې د کابل سیند هم هلته بهیدلی ده د ولایت او د دې ترمنځ یو فاصله پیدا کړې ده. د هغې غږ څوک نه اوري. همیشه چې کوم چارواکي راځي وکیل صاحبان موږ ویوړ د پارلمان شوری ولایتي موږ سره راغی وعده وکړي خو وعدې سره بیا وفا نشته. ننګرهار ولایت ټول د غصبینو نه په لاس کې دی، کم تعداد د دولت په لاس کې دی. هغه یا کمیسیون چېرته راشي یا هغلته یو څه کارشناسان دي بیچارهګان راشي او یا والي صاحب ځالي ځلې وکړي په خپل زور باندې ټکټر بلدوزر ویسي هغه وران کړي. ګینی زه فکر کوم اوس موږ داسې نه وایو چې اکثره چارواکي په دې کې لاس لري یا نه لري. هغه هم نشو ویلو چې نه لري، که نه لري ولې دا جوړیږي او که لري نو کله ما څو ځلې ولیده چې دغه سې والی صاحب او یا دغه بعضې نورې منبع چې ورسره د هلته ودرېږي لکه ما څو ځلې ولیده چې دوی په بعض ځایونو کې په خپله ولاړ او د بلدوزرې دا شانې بند کړه او دا دیوالونه د غصبینو چپه کړه. اوس دننه په سیند کې حتی سموده مخکې از موږ د شورا ټول سپینګیري ناست د بیسودو یو اصطلاح موږ ته راغی، موږ ته وایي دس تاسو ولیکی چې دغه ځمکه د دولت ده او که د رعایت. نو موږ ورته وایو چې په سنه 1438 په دغه وخت کې بیسود پل شروع شو د سید سیند سره خوره روانو. اوس په سیند قبضه شوی په هغه ځای کوم ځای چې دغه د دولت ځای ده، د دولت ځای به پاتې تاسو خپل نقشې وګورئ کاغذونه وګورئ هر ځای کې چې وګورئ په یو ځای باندې څلور کاغذونه جوړ شوی ښه مهرې صحیح امضا د قاضي پکې تعرفه یې جوړي وثیقه په څلور کونجه جوړي حدود یې صحیح تاریخ یې جوړي. نو موږ هم په دې کې څه نشو ویلی. د دلته یو خبره اوس نوی جوړ شوی زه چې وینم شر دی، فساد دی او فساد اداري دفتر جوړ شوی دا اس د پیسو ته یو لاره طریقه جوړ کړې ده. ګینې نه د یو شي مخنیوی هم نشته. فساد هم پم دوی کده، شر هم پم دوی کده، چل هم پم دوی کده. یو آیات چې راشي یو شی لیکي، بل آیات چې راشي هغه بل شی لیکي. دغه ځینې چې یو رئیس بدل شو چې بل رئیس راغی نو هغه به دا زما حکومت دی، هغه بیا بل فرمان صادروي. نه پی عمل شته، نه پی عقیده شته او نه هغه ځای څوک جوړوي او نه څوک غم خوري. په خپله د بیسود پول نه دوی په میاشت میاشت شکایت پورته کوي، په هر میاشت کې دوی 50 لکه افغانۍ پورته کوي. هلته اډي دي پکې، ترانسپورټونه دي پکې، هغه قانون صنایع پکې دي، دغسې نوره بارسازي والا پکې ده. د هماغې پیسې چې ولګېږي دا پول دغه کېږي. پول خو موږ په خدای باندې ورته ویلی ده چې وګورئ تاسو چې لاړئ خپل ټلویزیون په دغه باندې سکرین باندې وګورئ د پول شمالي سیمې ته دغه ځای لر سره اوس متوجه ده. انشاءالله چې دا لر وکړو دغلته لاندې یو څه کورونه پاتې دا ټول وړي. یو دوه درې کسان یا 5 کسان به یې په کوم ځای کې پراتې دي څوک پوښتنه نه کوي. همچنان په بیسودي کې هغلته پولیس اشاره وایي چاره وایي چې دغه ځای کې پروت ده. تاسو د شپې دوه بجې کې راشئ، هم یو عسکر نهست، هغه هم یا ویده یا به د سر داسې زنګیږي تلاشي څوک نه کوي. نو امن به په چی شي راشي؟ غلا کیږي، خلک تښتول کیږي، د هغې همن نشته. حال دا چې د پاسه د قلوردو پې کمرې لګېدلې او د پی آر ټي کمرې پې لګېدلې، اخوانه دوایي میدان هغې کمرې پې لګېږي، کله د ګمرک دي ځینې خلک تښتول کیږي، هم څوک نه شي کولی چې هغه لاره ونیسي او تلاشي کې تعقیب کړي. درنو لیدونکو اوریدونکو تاسو د خلکو نظریات واوریدل چې خلکو په دغه سیمه کې کومې ستونزې او کوم مشکلات درلودل. په پیل کې هم دوی د سربند څخه شکایت درلوده چې په دغه سربند باندې ډیره ځمکه پراته ده او د بیسود ولسوالۍ ډیرې وګړي دهقانان دي، په خپله دهقانۍ باندې مصروف دي. خو دا چې سږ کال دغه سربند اوبه وویوړه نو د دې له امله دوی په دې باندې ونه توندل چې خپل حاصل راغونډ کړي او دغه فصل وسوځېده. دوی په راتلونکي کې له دولت څخه غوښتنه وکړله چې د دغه سربند چارې ورته زر تر زره جوړي.
کی د دې ترڅنګ تاسو ولید په تصویرونو کې او همدارس د خلکو په غوښتنو کې چې د کونړ نورستان لوی لار هم په همدغه ولسوالۍ باندې پرته ده او دوی وایي چې د اوبو د تخریب سره دغه لار هم د مخامخ کېدو په حالت کې ده که چیرته دولت جدي اقدامات ترسره نه کړي او په دغه برخه کې کوټلي اقدامات ونه کړي نو امکان دی ولري چې په راتلونکي کې دغه سرک هم د ګواښ سره مخامخ شي نو دوی د اړوند دولتي چارواکو نه د دې د رغولو غوښتنه وکړله نو په دې هیله چې د دوی دغه ستونزو ته د حل یوه لاره چاره پیدا کړو سو د خپرونې په دې برخه کې د بیسودو د ولسوال نظر راخلو چې نوموړی د اړوند موضوع په هکله څه نظر لري د دغه ستونزې د له منځه وړلو لپاره تر داد مهاله دوی کوم اقدامات ترسره کړي دي او همداراز د بیسودو د پل ستونزه هم تاسو ولیدله چې خلکو یې یادونه وکړه چې د بیسودو په پل کې ډېر زیات بیروبار وي او شاګردان یا زده کوونکي نشي کولی چې د یوې سیمې نه بلې سیمې ته لاړ شي اول خپل درسونه ته ادامه ورکړي هر کله چې وای دوی سهار روان شي نو مسبخین یې خپل درسونه تر ورسیږي او کله چې دوی درسونه تر رسیږي مکتب رخصت وي نو بیرته خپل کور ته روان وي د دې ترڅنګ یو یادونه بل هم وشله چې دغه د بیسود پل چې دوی انفجار به کې وشله او همدارس ډیر وختونه هم په دې باندې وختل یو څه ناڅه تخریب سره مخامخ دی او په دې کې یو څه درسونه رامنځته شوي دي دوی د دولت نه دغه درغولو وختونه هم وکړه او خصوصا د خبرونه په دې برخه کې د بیسود د ولسوال نظر اخلو د هغې وروسته بیا هم زموږ خبرونه ادامه ملری لمسره وسی ګره واکان چې سربند ته ضرورت دی دوی نوی ویلا چې د ولای ننګرهار والی سلاکار وزیر صاحب په ګډو لار خونو چې په ورځ مونږ ته هدایت شو او زه د ولایتي شورا رئیس د پیدامی رئیس همدارنګ د انکشاف د هات رئیس دغه ساحه ته لړو دغه ساحه برسی شو وزیر صاحب ورته امر وکړ چې تاسو ورشي دغه ساحه برسی کې او عاجله د پروژه ولېږي وزارت ته چې تر څو د دې منځوري راشي همغه چې مربوطه وزارتونو په خپل برخه کې اجرات کړي بیا چې د دوی د اوبو ستونزه وه هغه ولسونو په همکاري او په همکاري سره په یو بله ساحه کې د دې لپاره ویله وستل شوې ده چې تاسو به شاید لیدلی چې دغه ویله چې د دوی یو ستونزې په موقتی ډول سره دستی حل شوې ده خو په دایمي ډول سره دا ستونزه نه ده حل ځکه د اساسي پروژې ته ضرورت لري قوي پروژې ته ضرورت لري یوه نوې ویله چې د هغې پیسې اوس هم دکانانو یو تعداد دکانانو له راټولې کړي یو تعداد دوی نور د ولایت مقام نه غواړي چې مونږ ته دغه پیسې راکړه او په دغه مورد کې هم یو جر بحث روان ګوره په دغه دوره کې که دوی څه وایي چې دې کې سمجوته شوې یا دغه شوې نه له سوال دغه راپو دغه ځمکه ورته ورکړي نه قومندان ورته ورکړي دلته مونږ سند لرو چې د بیسودو ولسوالۍ دپاره یو نوی تعمیر جوړېدو چې البته ګمان کوم چې په هغه وخت کې انجینر صاحب شکرالله د دې ولسوالۍ ولسوالو چې قومندان به څوک چې هر څوک په هغې دورې سره نو ولس نه غوښتنه کړې چې مونږ ته د ولسوالۍ دپاره ځای راکړي بیا دغه ولس سپین ګیري په دې کې متفق شوي دي دې کې متحد شوي دي هغه سند یې ورکړی دی چې دغه ځای کې یو جریب ځمکه چې حاجي حکم خان د خوا څخه ورته وقف شوې ده دغه یو جریب ځمکه ورکړې دې کې د ملک ولایت خان ملک نواب تقریبا د بیسود یو څه سپین ګیري چې زما سره لې دغه پروت دی خپله دوی دا تعین کړې ده نه دا ولسوال کړې ده نه مونږ کړې ده که دوی بیا شک لري بیا دا غوښتنه لري مونږ یې ورته ښیو سند اوس هم په املاکو کې پروت دی دا تقریبا چې مونږ د ورځې 200-300 تذکرې توضیح کوو دا اوس هم جریان لري تاسو وګورئ چې په مونږ ولسوالۍ چې د تذکرو کومه توضیح لري تقریبا په 22 ولسوالۍ کې بدونه توضیح نه یوه خبره دویمه موضوع چې دا دوی چې زر یو نیم زر روپۍ راځي معلومه خبره ده معلومه کرا ده یا به د بیسودو په دې غاړه کې ولسوالي یا به په هغې غاړه کې ولسوالي وه بیسود تقریبا 300,000 نفوس لري څه کم 300,000 نفوس لري چې په 300,000 نفوسو کې 180,000 نفوس دي 180,000 دې خواته دي او باقی منده هغې خواته دي د نفوسو په لحاظ باندې د اراضي په لحاظ باندې د پارمیډۍ څخه ونیسه تر ګردي کڅه پورې پارمیډه پاملۍ اډه لسمه یولسمه نغلو سمرخیل ګردیکات سراچا دا چې دی دې غاړې ته دي خوشکنبت دا دې غاړه کری دي او هغه غاړه کری چې دی د برآباد څخه ونیسه تر کامې پوله پورې نو حتما د ولسوالۍ یو خواته نه یو خواته به جوړېده د یو خوا مشکلات به یا د بلې خوا مشکلات به زیادي که خواته جوړ شوی دی دې خلکو مشکلاتو که دې خواته جوړه شوی د هغې خلکو مشکل ښه به دا وه چې دغه ولسوالۍ د بیسودو د پله تر خواشا جوړه شوې چې منځی وې موقعیت وې خو دا چې چون هلته ځای نه و یا دغه نه و مشکلات و اوسه پورې هلته مونږ دونه ځای نه لرو چې مونږ ولسوالۍ
دا چې د ننګرهار محترم والی سلاکار وزیر ګل آغا شرزي لخوا ماسټر پلان جوړ شوی، تقریبا 15 کلن پلان و چې تاسې پخپله د میډیا د لارې اورېدلی چې په هغې کې هغه اساسي او بنیادي پروژې چې دوی انتخاب کړي دي نو وزارت ته لیږلي چې وزارت یې په کلنۍ بودیجه کې ونیسي تر څو دغه پول په اساسي او په ښه ډول سره جوړ کړي. دغه پلان هغوی لیږلی ځکه دا د وزارتونو پورې اړه لري او د ریاستونو پورې اړه لري چې د پیدامې رئیس جمع او د ننګرهار والی صاحب دوی سره په ګډه سره پلان جوړ کړی دی. نو دا په پلان کې دی چې په راتلونکي کلونو کې انشاءالله د دې پول په اساسي ډول سره بل پول جوړ شي. دا خو رښتیا کفایت نه کوي، تر اوسه یو طرفه موټر دي او موټرو هجوم په ننګرهار کې دونه زیات دی چې ننګرهار ښار ورته اکتفا نه کوي. طبعاً د پول مشکلات شته، موږ دا تاییدو چې یو ساعت نیم ساعت موټر انتظار کوي یا دلته موټر روان شي یو مشکل وي، نو تبادله د پول ډېر جوړول د پول اساسي او بنیادي خبره ده. نو په دغه برخه کې د ننګرهار والی په دې باندې خپله پلان جوړ کړی او په پلان کې اولین د بیسودو پل نیولی دی. نو چې دا یو اساسي نقطه ده، انشاءالله به دا به د پلان لاندې ده. دغه شکایتونه په کراتو مراتو موږ سره شریک کړي دي او ولایت مقام په دې کې جریان کې دی، نو اجرات به وشي انشاءالله. قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، تاسو د بیسودو د ولسوال نظر واورېده او ومو لیدل چې هغوی د لاس لاندې کوم پلانونه درلودل او همدارز د راتلونکي لپاره یې څه پلان جوړ کړی و تر څو د خلکو د ولسونو د قومونو دغه ستونزې او مشکلات چې په دوی کې پراته دي هغه له منځه ولاړ شي او دوی وکولی شي په یوه ارامه فضا کې ژوند ترسره کړي. نو زو د خپرونې په دې برخه کې بیا هم د ننګرهار د والي ویاند احمد ضیا عبدالزی نظر راخلو چې نوموړی د دغه ستونزو مشکلاتو په اړه باندې څه وایي. آیا دغه ستونزې مشکلات مني یا نه، او که مني یې نو د دغه ستونزو مشکلاتو د حل لپاره کومه لاره چاره ده چې باید هغه تعقیب شي تر څو زموږ عام وګړي د دغه ستونزو څخه خلاص شي. نو زو په ګډه باندې د عبدالزی نظر راخلو د حقیقت وروسته بیا هم له هم سره. د ننګرهار د پیدامې محترم ریاست همدارنګه د خروالۍ محترم ریاست مسؤولینو ته والي صاحب دنده سپارلې وه. پخپله والي صاحب د شیرزي فاونډیشن نه دوی سره یو اندازه مرسته هم وکړله، د دې پول بیا رغونه وشوله. ولې درسته ده چې وخت پرې ډېر تېر شوی دی او وروستیو انفجاراتو او بریدونو ډېر زیات زیانمن کړ، خو د فیدامې ریاست په دې هم مکلف دی چې د خروالۍ د ادارې سره په ګډه د موجوده پل ښه ساتنه وکړي. ولې اړتیا د دې شته چې باید بل پل جوړ شي او دا موضوع هم ولایت مقام همیشه د ولسونو د غوښتنو په اساس باندې په کلو بانډو کې پروژې عملي کړي دي د مربوطه سکتورونو له لارې. د بیسودو خلکو د بلنغر د ساحې د سربل موضوع هم والي صاحب ته رارسېدلی وه. والي صاحب دې ته څلور ادارې مکلفې کړي دي چې بودیجه ورته تدارک کړي او د دوی سربن سوزار کړي. ولې په فعلي وخت کې دوی ته د دوی د زراعتي ځمکو د خړو په خاطر باندې د کلو پراختیا ریاست یو وړوکی کانال جوړ کړی دی چې دوی د اوبو ستونزه اوس وخت کې زه چې کوم راپور لرم د کلو پراختیا ریاست نه هغه یو څه حل شوی ده، خو ضرورت دا ده چې دلته د سربن په کار باندې باید یو اساسي پروژه عملي شي. په همدې ارتباط باندې د کلو پراختیا وزارت هم وړاندیز شوی دی، برکست هم وړاندیز کړی دی، په خپله سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې ته هم وړاندیز کړی دی. غوښتونکي شوي دي دوی چې د دغه سربند لپاره یو مناسبه اندازه بودیجه تدارک شي او دلته یو سربند په جوړولو باندې کار شروع شي. ما د مخه ذکر وکړو کلم چې د بیسودو د همدغه کلي چې تاسې یادونه کوي د دې خلک راغلو والي صاحب ته. والي صاحب چې کلم دغه موضوع نه خبر شو نو څلور ادارو ته یې دا وظیفه وسپارله چې باید ساحونه لیدنه وکړي، ټول حالات له نږدې نه وڅاري. په اوسني وخت کې چې کوم امکانات زموږ ادارې لري هغه باید په کار واچول شي. ولې دلته د یو اساسي سربند جوړېدو په خاطر باندې باید مرکز نه د بودیجې غوښتنه وشي. په فعلي وخت کې دلته د سړک د حفاظت په خاطر باندې هم زموږ ادارو کار کړی دی، یو څه نور تدابیر هم لري. د زراعتي ځمکو د خړو په خاطر باندې د کلو پراختیا ریاست نه چې موږ ته راپور راغلی دی دوی هم یو وړوکي کانال باندې کار کړی چې یو څه اوبه برابرې کړي دي. ولې موږ لپاره دا مهمه ده چې دلته یو اساسي سربند جوړ شي. د اساسي سربند د جوړولو لپاره د والي صاحب په هدایت باندې سیمه ییزو ارګانو خپلواکې ادارې ته هم وړاندیز شوی دی، همدارنګه د کلو پراختیا وزارت ته هم وړاندیز شوی دی او نورو مرستندوی ادارو ته زموږ ادارو له لارې سکتوري ادارو له لارې
وړاندیزونه شوي دي چې په دغه ساحه کې یو سربند جوړ شي. همدارنګه موږ د دریو وزارتونو په منځ کې یو پروژه لرو چې هغه د کاردیب پروژه ده. اصلا د مواد مخدره وزارت له لارې دا عمل کیږي. په دې کې د زراعت وزارت، کلو پراختیا وزارت او ځینې نورې ادارې پکې برخه لري. دوی هم د بهسود په ولسوالۍ کې په همدغه نقطه کې یو سربند پیشبیني کړی دی. د دې لارې نه مو هم مرکز ته وړاندیز کړی دی چې یو اندازه بودیجه تدارک کړي او څو دلته یو اساسي سربند په جوړولو باندې کار شروع کړي او بالاخره د خلکو فعلي ستونزې حل شي. درنو لیدونکو اوریدونکو، تاسو دغه خبرونه ولیدله و مو اوریدله چې د بهسود په ولسوالۍ کې د بیلنګر په سیمه کې خلک ولسونه او قومونه د کوم ستونزو کوم مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي. له دولت څخه څه غوښتنه کوي، کومې ژمنې چې د دوی سره شي دي، په هغې باندې تر دا مهاله پورې څومره پوروالی راغلی دی او همداراز دوی دولت څخه څه غوښتنه لري. نو په دې هیله چې دغه خپرونه مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي، تر بلې خپرونې چې بیا هم زه عبدالمنان صافی له ما سره د کمرې په برخه کې شفیقالله بدرخیل او د ایډیټ په برخه کې فرید احمد قادري ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو. تاسې ټول په لوی او بخښونکي رب سپارم. هر چیرې چې یاستئ روغ جوړ، خوښ او خوشحاله اوسېږئ. د شرق تلویزیون پاتې خپرونې مه هېروئ.